اپراسیه بوای پاکستان لوبه تا پتا مادای د اسلامي حکومت بدل کې با پر طالبانو اور باندو منی پختون سیاستوال او د چارو شنن کې اپراسیاب خاطک دی ویل کنه پترس کې ویلی په دوه کې د افغان دولت او طالبانو ترمنځ پایل شو خبره د میاشت په تیریدو پایل ته نه رسیدلې د نموړي په وینا کوم طالبان وای چې اوسی خپل رهبری افغانستان ته لګولې ده خو د یادې ډلې مهم کسانو مهم پټن زینو لاو په پاکستان کې دی خټک زیاته کړې نه یوازې طالبان بلکې ځینې اوسني افغان سیاستوالو پخواني مجاهدین اوس هم په پاکستان کې سرمایه لري او آی ایس آی چې د سیاسي لوبو په طراحي کې ډېر ماهر دی کولی شي د افغانستان د شمالي برخې سیاستوال ډېر ژر له طالبانو سره کینوي د نوموړي په وینا پاکستان ښایي د افغانستان د پښتنو استازولي طالب ډلې ته ورکړي او په همدې توګه د کرښې دواړو لوریو ته د میشتو پښتنو ستونزه هواره کړي لیکنه کې وړاندې راځي ښایي په طالبانو کې هم ځینې کسان وجود ولري چې د پاکستان له سیاستونو سره مخالفت وکړي خو آی ایس آی تور لیست لري او کله چې هغوی له امر څخه سرغړونه وکړه نو د هند ملاتړو نوم ورپورې تړي او له صحنې باسي د لیکنې وروستۍ برخه کې راغلی پاکستان چې د تجارت او ډیورنډ کرښې امنیت په ګډون ټول مسایل چینې وهلو ته پرېښي دي د سولې پروسه کې د پیشبیني شوې غوټې خلاصولو ته په تمه دی د نوموړي په خبره پاکستان هڅه کوي د اسلامي حکومت بدل کې پر طالبانو اور بند ومني او په همدې توګه درېدلې خبره بیرته دوام پیدا او په پایله کې طالبان د تیر په څیر د پاکستان په خوخه له اسلامي امارت سره بیرته کابل ته ستنه شي چې د په خبره د بخې پایله ونه لري.